عليكم مينوالو دي وقت كي موجا موجود يو دي الورغي كيم تا مخو مخ نشپا غطا نشپا پوز مكا باي چانس پروڑ من دي امجا يو زور مل گرا يو جوانده فنکار يو ششائر زبردست مطرب خور روشنگل ملاو شو خور روشنگل دي جنوبی ازلا دي کواد ڈویژن دیر مشهور فنکار دي خو افسوس چچائے دفن قدر و نکڑال راہ چلتے خور روشن گل چھ مولی دال نو پدمنے دے تیرو دنے زڑا دے مونا شوال نو ویتا ودر دلو خور روشن گل چھ پوخا پیز مشہور دا یو زبردست مطرب یو ششائر دیر زبردست فنکار دے جنوبی از لاشان خو افسوس خبر دادو چھ خور روشن گل دے ناس مڑائے دے پورا دے کور کرائے دے پورا اوس ہاں پوچھو کنو پکلی پکلی گرزی او دے خپل فن مظاہرے کئی ادا دے فن دے قدردان خلق ہمشتا دا اغا دے دا دے فن نخواندو خولی او ادا فن انجائے کئی ادا فن لائک کئی مجھ بو خور روشن گولا گا سرا میلس حکو او گپ شپ گپ شپ بہم اسر لگو او تو سے بایدہ دے فن نہ ہاں خواندو خولو زبردست آہا یو سو نغمے او دخپل کلام بہا تو سے منے ورو بلکل جی خور روشن گل په خپې زکه مشهور ده چې دا په دوړو سترګو ړوند ده سلمان دیدن کی میرا دے او جوڈیسیل کم پلان چرا نو شپے من دے اغی سر سائر تنوستیو سے ادارہ تو ہے ہاں چے چتا دا کلچر ڈپارٹمنٹ دا حکومت ولا تا سر سے مدد کرا نہیں نہیں ریاض خٹک نما جاتا سے دیکھ کر تے فکر کو لگا آو او موٹر سائیکل بندی گرجی آو آ ہا جے چوں دا پکے بل بندی کر پڑاو آو او اے سفری اینا سور پڑے مت جا لا در نہ بغیر شمت رہا اس بیا ہا دنیا تا گوری ہاں تما لایو کرے نواز لایو کرے زد نواز ناس تا سر او خود پیشن تک نہ اس دار تو ہے اچ د کوارٹ حکومت چکم ضلع حکومت تا یاد کرک تو دوڑو ضلع ہے کنا
کرا کې تا پیدا شي دا کوارټ کې ته سیټلې کوارټ کې مش پڅ کال وو سپته کال دی وشو دا راته وای چې د دوړو ډیویژن په ستا باندې تا ته چې ته کمشنر ډی سی یا صوبایي حکومت نه چا څه مدد ډیر کړه نه ته اوس هغه کری کور کې اوسېږې کری تقریبا سبا کې دا کور ته نه وتاو ها ورنیم سبا کې کوم دا جو کور نو مسره دس یا کم سلور زر روپے با دو سو کم سلور زر روپے کریا ورکا بس تا روزگار دا غادا کنا چی بس پا اجرو مانے پا سڑکو باندے گردے نا روزگار جا ہوتل ہو جا ہاں چی ہوتل بانے لار شی ہوتل کی رباب ہو گئے او چا کسا دیر کرو کچا سا نا دیر کرو چوکے پا نمی دی رب را کی چوکے پا رباب را کی چوکے پا رباب را کی او مطلب تا استا عمر او سمرش ہو تقریبا عمر بی با اتیاو پلا برابر اتیاو پلا برابر تا عمر شو تا پدا اٹھلو پدا اجرو سمرا ٹیم نگا گئے یار جی جی اندازہ نشتا سکا جی وہ دیر وقت جی مجھ سے تا غلن جا پڑا انٹرویو میں نگا لکھلے انٹرویو میں نگا لکھلے شاید یوان اخبار یو اخپل اخپل کلام دی راج لشتا تو کوار تا تسنگ تا زخوشتا و جوید آو جوید فریدی ها مجھے ایج روشن گلو ساج مجھے یہی جتے چی جب آتا ہے جب کوار کا کسن کا مشہور کرتا وہ خوشحال آشی مائنہ مجھے چی دالا پدر کا مشہور شو اللہ بہت خوشحال ہو اللہ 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 تو ہم ملانگی کا نا خورے خورے بیا مجھے ہی تب دبلو بجو سر ربا بوائی مائنہ آو مجھے تان تبی بچیش تر اگلے مجھے دی پر اگلے چیر خٹک کسا پتا ہو لگی جتا سی پکیر گلے سرائشتا ہے مجھے ہی لگی آو جا اصلا نا تبی خوب بخشن دائم مت تبای خو کې بشنده ته خود پیدایشی خو ته خټه کې کنه روشن گل خټه کو پیدا شو په شیدونو کې په شیدونو کې کور ته تبای کور دې تبای خو کې دا رنگ وزار دا رنگ وزار پوته دا لکه سره کې ته رنگ وزار پوته ملانګې کنه یو خپل کلام دی وایا پخلې په ما کلامونه خو دې حقیقت حقیقت کلام دې نه اورو کنه نصیب لکھل یار چتراسی کی دمر کی تجال ہی سکھ بچ کی گی داخر زمانی ہم دگا حل دا مرگی ویر دشنو بنگو تو خوشحالی گی مل پتے لگی زن قدن کی ایو رس بطوری کندے لاکھو زیگی تور لہت کیو کم سل تور منگرانو تو قرآن کی رب لکل دی بیانو رب برا نکی کی تپ سنا ڈولی سب کی تب دا اشر پو میدان یہ منام خم روشن گل زخمی زخمی دا ما پشیر کی پسر ہم دا صبح خانو شاو گورا چی پلار نکا دی چشو پول ہڈو کی ایپ خورو کی ورس چشو پاچی تی اخپل لمبر تو زن تیار کا مسلمان اخپل عمل دی برابر کا دولت پشنو بنگلو باندھی غرور کرے خدای مالدار کل نن چمڑا تکبر کرے فخر مکرا آدری بندی چکر کا مسلمان اخبل عمل دے برابر کا نبا
بخلاص کچو بنگلی عمر کچونا ای ورز بور نزی خلیل سنا در وقت دیما پخلی بندی باور کا کاغذ نالوی سبر تبار برکا ایمانام خمروشن گل زخمی زخمی دا دا پتای نلگی چو خدای چان راز دا نن رخ جوڑی دا قرآن سر لگ جر کرا مسلمان اخفل عمل دی برا برکای دیر خان روشان ماما دیر خان زیوا بلا تا پوز کن تای مجھے خطا کیے لکا سرنگی چی خطا کو دیر پو غاٹو زیونو که اخفل نما روشانا کرے دو دا سی روشان گول ماما په علاقائی فن کې د خټکو نوما روشن کړی دو ایموزه خټک خو په کلچر ډپارټمنټ کې شته ایموزه خټک جرنلون شته ایموزه خټک ډېر غاټ غاټ افسرون شته دا دو خټکو خو چې ته غام نه دا کړه په موږ ته ځم نه شل زه دا کرنه کو ها زه چې الله پاسره ګرځم ګوره روشان ما تا خو په کار واشه چې ته د ایموزه کلچر ډپارټمنټ کې ایموزه دمره غاټ غاټ خټک تی تا خو خپل عمر تیر کړلو په ملنګۍ کې په دربارونو کې په درباری شاعرۍ کې ایرباب په غولو کې اوس په کار دی چې ته داسې د موږ خټکو سره رابطه وکړې چې هغه خټک ایموږ دې پوره اتو دې پوره سچار وکړي اوس خو بس تو بچی ها ته په دوړو سترګو ړوند یې ته خو خپله ملنګي وکړه چې بچو دې پوره خو دې څه وشي که نه بس هر څه الله کوي نو ډېرو دنیا م ته وشي لاړ شم نه نه دا کار نه کوم چا څه پیدا کړی چې اوپر دې نه رکوي ابې نه نم رکوي آ خبره خو دې صحیح ده کنه چې تا کب کرک کې چې تا کیم کور د چا غا خو جوړ شي کنه ته خو داسې خاورې کته تا کما ته زو چې اوس تا سره کیم خبره کوم ته خو ما سره په ملګرتیا نه استه کته خبر شوې چې دا نواز میډیا ولا دا بیا خو تنه کې نه کنه تا کې خدا مصیبت خدا نه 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 کا لوټي ولا وی دې کنه زو دا نه مو خطا کورورې او مول سر ګولې خا او زمید استاد پلا لاړې کنه نه مته ابرار استاد پلا نه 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 ابرار ته ورزم نه زمید ته ورزم زه خپل زمید ګول لټم زه خپل زمید ګول لټه یا استاد ته به خو ولا کور جوړولو د پاره داسې سکار بکو کنه بکو چې اله عمر مش ویل به نه نو ته داسې سوې یا کنه دا خطا کو نه څو غواړ کنه چې ما تا کور خو جوړ کی کنه یره هو بس نور بس نه ما چې دشن شهر نه ما ولا کمر وو او اوس مړ ځخ نه جوړ امين امين ټول مسلمان پښور یو انسپکټر د نمبر غوري بابا والا او په مزر نه وګوش شراب خزر نه غوړم ما ته مشغله چې خټه کو نه وګورم دا بابا کا نمبر وی دا غوړی چې بابا ته نمبر موبایل ولا شتا نه نه دا خلک موږ نه غوړی چې موږ ته بابا نمبر روکو بابا ته کیم زوی کې اوسېګي زه اوسېګم په چګنې نمبر سات نه ته مو ته خپل نمبر یا کټ راکا کوم چې تکلیف راغلو ما ته مصیبت راغلو زه څه څه کول کوم چې به ته مو ته حاضر وي بالکل بل څه خو به حاضر وځه خو ته کارت در کوم ځه خو ته نمبر در کوم چې ته افسر یې چې کوم دا یو غریب سره نه چې ته افسر یې ځه خو تا غوړې ملنګ چې پرې دا کنه و سیر وي چې څه سره پنځه خيار سره نه پاتې کوي ته ما جمع ته نه پېژندل دا دې مولا کارت والا هلا دا می کارت در کړو چې بیا چې ضرورت کیږي ما ته فون کوه او زه به کوشش کوم چې تا ته به کور جوړ شي ایوا ایوا سه خواجا نغما وایا د اوسنۍ نغما وایا اون څه وځه جیت وځه څه شو ګلبدینا هغه مخته ناشته ناشته ګلبدینا نو ما روخان نه خو دا کرونه ګلبدینا ته یو پنشن نه کری ما هغه زرا کور غم کور ته به اوسه برڅو رسن مو سره په داسې وخت کې تیر شي به سپټو ګلته ها پریدا تر شان ما تخپل وای ایوا مزګوره اوسنۍ غزل وای لا لغمه به ته وای مزدر غنه د جمو غریبانه له وزه ته مزوري سید مله تا غریبانه غم بو زکه ما به فکر شه نه خو هغه خو اکل بد بو کی زه خو اوس دې ته کوم اوس په موکای دې ته کوم ته بیغه بشه دنیا ګوري
خټک شې نو یو غزل خوایا کنه مړې ونه ما وایا پیسې ګل بدین ته ورکه کتا ته ډیر کوم هغه یو خبره ده ګل بدین دا مې ورکړې پوي کا ته چې کا اوس خو پوي کا غیش کې وته وایا چې سويته یای چلش کی کار شروع کی نور ډیر کوم چړون دی کنه پوي کا غیش کې وته وایا بس بیا دې تبې ته وایا به دا د کای کنه بس پتا ته ولا سو سودی یو غوتا ونس یو لاس یو لاس نه پینځه واړه ونس پینځه واړه پینځه سو اباس نور درکو نور درکو ته کار کوا تا نمبر هو پکې نشته دي دې څه دې مړه ما نمبر شتا کنه ګل بدینا دا دا ما نمبر دې دا ما نمبر دې قرار پکې وایې او قرار راشه دسه مده پر بندوباس وکړه کچې ته مسره څوک زور ظلم کوي ځکه زه غریب سړی یم زه غریب سړی دشمنان ډېر دي نو چې بس اسراج خدای خدا اسراج خدای خدا تاسو رحمان انبر راغلو اتاب یو فونی او ټول خټک پېتا پسټي بیگم اگر ځا یو نغمه وغه غوا او چې ته وا شاه غزل ته وایا چلو تم بوت والا غزل والا اویا کنا یالا رومانی غزل وایا دوا پاپ لاری چل ساسان ندی من سار ترسی چل ساسان ندی مینور جس رنگار وسواز دل کری پسرور کی اس دل سا آسان جی تش پخل بند دیار یو سڑے دوستا سار پا مینور کول سا آسان جی جیو پا در سر نکری نام مخلا بیو پا او سر اطلال هم پکار ندی زدار پتر گرزی گم جوڑے دو حمد میں نشتا زب امڑے گم پہتا درد لگا ولی ساتا رہی دی پہ جڑا جڑا میں دورستا گس رہی دی نن سبا کی دمو بیلو زمانا دا اے نواز دا غریب خون اس پر آدھا ہاں دیر اللہ دیر اللہ پٹے پٹے پو موبیلو اشارے دی ہر یو کور بندے دا کو پر خود جانڈے دی دیر اللہ دیر اللہ پا گھنڈے زنائی یخشن خلونا اشکانو تای بالکرس رہورنا نن سبا کے پتولا پوسیا رانی دی او پا جڑا جڑا میں دوڑا ستر گسری دی پاکی منی پا دولت کا خرچ دلا یا زماغن دی عجز بچ کولا تاسی گور دوڑا ستر کی میرن دی دی او پا موبیلو پا ارلو ریشاری دی نور پا دے بھی پیسلا کزم اورورا جب لا شمد آلا کرونا گورا نم سبا کے مسلمان غخی خوگی دی پتا درے لگا ولی ستاری دی ڈیرا مننا ڈیرا مننا داو جی خور روشن گول یو لم ہے دے پورا روشن گول ماما چونگی نمبر سات
نیر غاڑے باندھے روشن گول ماما اسی گی خٹک ارونو روشن گول ماما مراستا اوکو الالرم چی اموز چی کم دی رانا روشن گول ماما سرا رابطہ ہو کی یو زل بیا روشن گول ماما دیش پہ تو کولو نا پاس خپل وطن تر وستونه دا په تبایخو کې ابودونه دا په تبایخو کې سملوونه دا امینوالو دا روشن گول ماما یی جزش په تو کولونه کوټ کې کری په کور کې وسو ډیر ټیم تیر شوال روشن گول ماما ګورا کلی په کلی لوار په غلی نموډه چې کیما دعا کړې وا چې رڼا دی جنوب आवाज دا رڼا دی خټکو आवाज دا نن موږ د روشن گول ماما مسله اته سه په مخ کې شیز دا ولا الا لرم چې تاسو به د روشن گول ماما پورا پورا مرسته کوئی اور روشن گول ماما فن بو ہجون دے کو اور روشن گول ماما سر بو مدد ہکو روشن گول ماما زبردست فنکار دا رنا ٹی وی تو سے